By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back. So I hope everyone will be fine and safe and sound. Today, we're going to study the grade 12 English book, Unit 3, Lesson 5, and on pages 37 and 38. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د دریم څپرکي 5م درس لولو او هغه هم د کتاب په 30 او 38 صفحو کې. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی تاسو مو خپل کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. که هېر کړي مو نه وي، ما تاسو ویلي چې دغه متن په خپلو کتابچو کې ولیکئ. نو کتابچې مو راواخلئ. آفرین. اجمل کورنۍ دنده راواخله. آفرین. ښه، له دې څخه د مخه چې موږ تاسو خپل نوی درس شروع کړو، نو که چېرته تاسو د تیر لوست په اړه کومه پوښتنه ستونزه څه وي، نو ما ته ووایئ، زه به بیا ځل تاسو تشریح کړم. هېڅ مشکل به نه وي انشاءالله. ښه، پوښتنه نشته، هېڅ ستونزه هم نشته. سمه ده، نو راځو شروع کوو خپل درس. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. In today's lesson, we will study one section, and that is word study. د نن ورځې لوست کې موږ تاسو یو موضوع لولو او هغه هم څه ده؟ word study، د لغاتو مطالعه. موږ تاسو یو څو لغتونه مطالعه کړو او زده کړو. So let's get started. Word study. Number 1. Transportation. This is a noun. A vehicle or system of vehicles such as buses, trains, cars, and etc. Transportation ګوري خپل معنا د transport یا transportation. یو نقلیه وسیله یا د نقلیه وسایلو سیستم لکه موټرونه، بسونه، اورګاډي او همداسې نورو ته څه ویل کیږي؟ transportation ویل کیږي. راځو بل لغت ته. Restricted. This is an adjective. It means limited. Restricted په معنا د محدود. راځو بل لغت ته. یو شی چې مثلا محدود شوی وي، نو هغه ته موږ تاسو د restricted لغت استعمالوو. Stuffy. Stuffy is an adjective. It means too warm, or we can say lacking of fresh air. Stuffy مثلا کله چې هوا زیاته ګرمه وي او تازه هوا پکې نه وي، یعنی دفه وي. د دې لپاره موږ تاسو د stuffy لغت استعمالوو. Droning. Droning is a verb. It means to make a continuous low noise. Droning یو دوامداره ټیټ غږ ته ویل کیږي. Rhythm. Rhythm is a noun and it is a strong, regular, repeated pattern of sounds or movements. یو قوي تکرار کیدونکی منظم الګو د غږونو او حرکاتو ته rhythm ویل کیږي. Lull. Lull is a verb. It means to make somebody relaxed and calm. د یو چا د آرامول یا راحته کولو ته څه ویل کیږي؟ lull ویل کیږي. Snatch. Snatch is a verb. It means to take something quickly or to steal something. په چټکۍ سره د یو څیز اخیستل یا هم غلا کولو ته snatch ویل کیږي. راځو journey. Journey په معنا د سفر او دا یو نوم دی. An act of traveling from one place to another, especially when they are far apart. Next, motorway. Motorway is a noun, a wide road with at least 2 lanes in each direction. We are terrific and travel fast for long distances between large towns. یو لوی سړک یا هم حد اقل په هر سمت کې چې د 2 کرښو درلودونکی وي، چې په هغه کې موټرونه کولی شي په ډیر واټن او سرعت سره په لوی ښارونو کې تګ راتګ وکړي، یعنی تګ وکړي. Bumpy. Bumpy is an adjective with many patches raised about the wrist. په معنا د زیږ. کله چې د یو شي سطحه زیږه وي، د دې لپاره موږ تاسو د bumpy adjective یا صفت استعمالوو، یا هم جیږ او ټیټه وي. Next word is comport. Comport is a verb. It means to behave or to tolerate. Comport دا یو فعل دی په معنا د چلند کول یا هم زغمل. Stretch. Stretch is a verb. It means to make something longer, wider or looser. For example, by pulling it to become longer. Stretch د دې معنا اوږدول یا غځول.
د یو څه اوږدول یا پراخول او ترمول. د بیلګې په توګه د هغه څیز په کشولو سره څیز اوږدېږي. یعنې کله چې موږ تاسو یو شی کش کوو دې ته موږ تاسو stretch وایو. بل مثلا زه وایمه is there any way of stretching shoes؟ آیا د بوټونو د اوږدولو لپاره کومه لاره شته؟ Number 2. To become bigger or longer when you pull it and return to its original shape when you stop. کله چې هغه کش کړئ لوی او اوږد کېږي او کله چې کش وکړو نو دا خپل اول حالت ته راګرځي. The jeans stretch to provide a perfect fit. وای پتلون کش ورکوي تر څو متناسبه شي. یعنی دوهمه معنا د stretch دا هم ده چې یو شی مثلا کش کړي او هغه بیرته خپل عادي شکل ته راځي. مثلا یو کشک چې موږ کله کش کوو کش یې کوو اوږدېږي مګر بیرته چې کله خوشې کړو د خپل عادي حالت ته راوړل کېږي نو دې ته هم موږ تاسو stretch ویلی سو. For example, stretch your legs. It means to go for a short walk after sitting for something. راځو stretch your legs د دې معنا خپلې پښې غځول یا وغځوئ. د یو مدت ناستې څخه وروسته د لنډمهاله پیاده روي لپاره ولاړ شئ نو دې ته څه وایي stretch your legs. کله چې موږ تاسو د ډېر مدت لپاره کینو نو بیا غواړو چې خپلې پښې وغوړوو یا هم ورباندې حرکت وکړو نو بیا څه ورته وایو stretch your legs. It was good to get out of the car and stretch our legs. ښه وه چې له موټر څخه ښکته شو او پښې مو وغځولې. نو دا و د stretch لغت. مخکې ځو. Deck. Deck is a noun and it means the top outside floor of a ship or boat. ازو deck. لومړی deck د کښتۍ پورتنۍ یا بهرنۍ پوړ ته ویل کېږي. هغه پوړ یا هغه منزل چې پورته وي او بهرنی وي او معمولا د کښتۍ نو هغې ته موږ تاسو deck وایو. For example د مثال په توګه زه وایم I was the only person on deck at that time of night. زه یوازینی کس وم چې د شپې په هغه وخت کې د پورته منزل یا هم پوړ پر سر وم. Number 2. One of the floors of a ship or a bus. موږ تاسو د deck لپاره ویلی سو چې دا یو د پوړونو د کښتۍ څخه وي او یا هم د بس یو پوړ ته ویل کېږي. We sat on the top deck of the bus. وای موږ د بس په پورتنۍ برخې یا پوړ کې کښېناستو. Next, seasick. Seasick is an adjective and this is feeling ill or sick, or we can say wanting to vomit when you are traveling on a boat or ship. Seasick. متوجه؟ seasick وای adjective ده یعنی صفت ده. کله چې د یوې کښتۍ په واسطه سفر کوئ نو د ناروغۍ او کله چې تاسو د ناروغۍ احساس وکړئ او غواړئ چې مثلا تاسو کانګې راځي نو په دې حالت کې موږ تاسو دې حالت ته موږ تاسو په انګلیسي کې seasick وایو. Destination is a noun and this is a place to which somebody or something is going or being sent. For example, our luggage was checked all the way through to our final destination. Exhilarating. This is an adjective and it means very exciting and enjoyable. My first parachute jump was an exhilarating experience. Destination. A place to which somebody or something is going or being sent. Destination هغه ځای چې یو څوک یا یو څیز هلته ځي یا لیږل کېږي. For example, our luggage was checked all the way through to our final destination. وای زموږ سفري بکس تر آخره منزله چک شو. Next, exhilarating. This is an adjective and it means very exciting and enjoyable. Exhilarating دا یو صفت دی یا adjective دی چې معنا یې ډېر په زړه پورې او خوندور. My first parachute jump was an exhilarating experience. وای زما لومړنی ټوپ له فراشوټ څخه یو په زړه پورې تجربه وه. Armchair. This is a noun and it means a comfortable chair with sides on which you can rest your arms to sit in an armchair. Armchair یو راحته څوکۍ ده کوم چې دواړو خواو کې تا د لاس لپاره یو څه برخې لري په هغه باندې تاسو کولی شئ چې خپلې مټې په سر یې کېږدئ او راحته واوسېږئ. نو دا د هغې چوکۍ لپاره استفاده کېږي.
Soar. This is a verb. It means to rise quickly. To rise quickly and smoothly up into the air. Soar. دا یو verb ده. verb معنا فعل. په چټکۍ او آرامۍ سره هوا ته پورته کېدل. دې لپاره soar استفاده کوي. مثلا the rocket soared up into the air. وای rocket په هوا کې لوړ ولګېده. Number 2. To fly very high in the air or remain high in the air. دوه معنی څه ده؟ وای الوتنه ډېر په لوړ او یا هم په هوا کې پاتې شوه. بل مثلا زه وایم The building soared above us. وای ودانۍ زموږ څخه پورته شوه. Landscape. This is a noun everything you can see when you look across a large area of land, especially in the country. Landscape. هر هغه ډول څیزونه چې کله د ځمکې یوې لویې سیمې ته ګوري او په ځانګړې توګه یو هېواد ته نو دې ته لینډسکیپ وایي. موږ تاسو لنډ ویلی چې منظره نو هغه منظره چې موږ تاسو وینو نو دې ته لینډسکیپ ویل کېږي. We can expect changes in the political landscape. موږ تاسو په سیاسي فضا کې د بدلون تمه کېدلی شي. دلته د فضا په نوم باندې هم راتلی شي. مخکې ځو. Brilliant. Brilliant is an adjective and it means extremely clever or impressive. Brilliant یو صفت ده او معنی ډېر هوښیار یا هم اغېزمن. What a brilliant idea. څه یو عالي نظر. موږ تاسو brilliant ویلی شو چې عالي لنډه معنی. Number 2. Very successful. Very successful means ډېر بریالی. The play was a brilliant success. وای ډېره یوه بریالۍ ننداره وه. Number 3. Very intelligent or skillful. د دې هم معنا داسې هم راتلی شي چې ډېر ځیرک او مهارت لرونکی. یو څوک چې ډېر ځیرک وي او مهارت لرونکی وي. Next. She has one of the brilliant minds in the country. وای هغه د نړۍ تر ټولو ځیرک ذهن لرونکی دی. Now we have some words. اوس یو څو لغتونه لرو. Aircraft د دې معنا څه ده؟ الوتکه. Enjoyable خوندور. Fare کرایه عموما ترانسپورټي مثلا کوم موټر ته چې موږ کرایه ورکوو دې ته فیر ویل کېږي. Flight attendant د الوتکې خدمه. Rest آرام کول. Save خوندي کول. Western لویدیځې یعنی لویدیځې برخې. An official یو رسمي مقام. So let's move on. مخکې راځو. Last week I traveled to Kabul from Herat in the western region. I took a taxi to the airport. The taxi fare was 100 Afghanis. I flew on one of the biggest and newest aircraft plans. Ariana. After we took on, the flight attendant brought us a drink of orange juice and something to eat. Then I was able to save for most of the journey. The 1-hour flight was very enjoyable. I had a good time. The car journey took 1 hour, so I was able to rest 30 minutes. When I arrived, I was met by an official from the Ministry of Education. ګورئ دا یو متن ده چې په دې متن کې هغه لغتونه کارول شوي دي چې لږ مخکې موږ تاسو ولوستل. لومړی لغت ته وګورئ. Western لویدیځه یا لویدیځې. ګوره لویدیځه برخې ته ویسټرن ویل کېږي. په دې جمله کې وکارو. بل ته ګورئ. فیر مخکې موږ تاسو ولوستل چې فیر څه معنا؟ فیر معنا کرایه. او د هغه څخه وروسته موږ همدارنګه داسې ولوستل چې فلایټ اټنډنټ. موږ تاسو د فلایټ اټنډنټ معنا ولوستله. فلایټ اټنډنټ معنا د الوتکې خدمه یا هغه څوک چې په الوتکه کې کار کوي او د خلکو خدمت کوي. که فکر مو کړی که چېرته تاسو په الوتکه کې کوم سفر کړی وي یو څوک راځي تاسو مثلا اوبه درکوي یو څه څښاک راوړي یو څه راوړي یا هم یو څه د خوراک لپاره راوړي تاسو ته نو هغې ته فلایټ اټنډنټ ویل کېږي. بل لغت تاسې وګورئ. سیف ساتنه کول. سیف لغت هم راغی. بل ګورئ. انجویبل خوندور. دا لغت هم پکې استفاده شو چې لږ مخکې موږ تاسو ولوسته. بل لغت ګورئ. ریسټ آرام کول. دا لغت هم مخکې موږ تاسو ولوسته د پښتو معنا سره او اوس یې په دې متن کې وکارو. بل ته وګورئ. ان آفیشل یو رسمي مقام. دا هم هغه لغت ده چې لږ مخکې موږ تاسو ولوسته. نو رابسو د خپل درس به موږ تاسو راټول کړو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson we have studied one section and that was word study. If you remember, we studied some words with their Pashto meanings and we
use them in sentences. که هیر کړی مو نه وي موږ تاسو یو څه لغتونه ولوستل د پښتو معنا سره او بیا موږ تاسو هغه لغتونه په جملو کې هم همدارنګه وکارول. نو ځینې لغتونه موږ تاسو لوستي دي. کوشش وکړئ چې دا لغتونه ښه صحیح ولولئ او تلفظ یا هم پرونسیشن به باید تاسې صحیح وکړئ. نو کوشش وکړئ چې دا لغتو باندې کار وکړئ. نو که چېرته اوس تاسې د نن ورځې درس په اړه کوم پوښتنه ستونزه څه وي نو ماته کولی شئ اوس راته ووایئ. زه به تاسو ته بیا ځلې تشریح کوم. هېڅ کومه مشکل یا ستونزه نشته. بلال خان کومه ستونزه شته؟ نشته. آفرین. هېڅ ستونزه نشته. آفرین. نو رابسو کورنۍ دندې ته. homework. Write the words study of page 37 and 38. نو اوس به موږ تاسو کورنۍ دندې ته راسو. نو تاسې به د 18مې پاڼې او د 18مې پاڼې لغتونه په خپلو کتابچو کې ولیکئ. موږ تاسو یو څه لغتونه ولوستل د پښتو معنا سره. نو تاسې به هغه لغتونه ولیکئ او کوښښ دا وکړئ چې سره د معنا یې هم زده یې کړئ. نو تاسو به د سبا ورځ لپاره دا لغتونه د معنا سره زده کړي وي. So wish you all the best. Have a nice time. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.